دوستانو بیا هم ښه راغلاست. د شیبې خپرونه ده او موږ سره د هېواد تکړه سینماګر امر الله قادري میلمه دی او خبرونه یې په دې هیله چې خوند واخلئ. قادري صاحب، ستا خبرې مې مخکې نیمه کې در غوڅې کړلې، خبره دې مکمله نه شوه که نه؟ زما خبره صرف دومره پاتې شو چې دغه څومره زموږ هېوادوال دي دغه شخصي رسنۍ کې دغه کوم سیریالونه چې دي چې ګوري، دغه زه خپله چې دی د ختیځ زون د سینماګرانو د نظارت عامر په صفت او دغسې موږ سره غونډه سینماګران سره ناست هم یو، جلسه هم کړي او انشاءالله اراده هم دا دی، غوښتنه هم دا دی خپله د وزارت اطلاعات او فرهنګ څخه چې دغه بهرني سیریالونه دې نور بند کړي. دغه کوم مصرفونه چې دوی په دغه سیریالونو باندې کوي ولا فساد نه تکل کومه کړو، تاسو چیرته چیرته دره ورکړم زه جلې چاته جلې راته ولې دا پتنګ دې څنګه برام ښه کړې و خلیل ماما؟ یا ما پوسټ کې دا نو باسه جلې پیدا کړه و تا دا نو تا دا زو جلې دې کوم ځای نه راوړې و دا څه پلان ځبانې و انګور غواړي که څنګه؟ نه انګور غواړي دا کته و سم نه نه خو ته وې جلې را پیدا کړه، ته وې دې چې واده دا کوم واده ځان ته کته تا ما تا یار ماما نو خبر دې چې دا سیدی ما ته جواب درا ته خبر دې دا کوم کوي سالک دسې کارونه اسلی سیب زه بدل کیسه وکړه دا میلمه خو به یو دی نه دا میلمه کاوریم کنه بس دې نشر مکه ما دې نشر د چا یا نکی ودې تنه کیږي د خو دې نه اکثر خلک مخ پټای نه سبا سبا خو تل ویزون کې خادي زکات مخ نه کوي چې هغه تل ور تخکار نه دې نه مخ کنه خپه پې نه شم دا شه دې ګو یو دا میا وازه ګدک خا چې داسې بیا پیسې میسې چې دي وي ټولې اوغانې شو لیکل دادې بندې شو بس ما چې چېرته خزانه لیدلې وه تس مې وله وه ته دومره شی مې دا ویست او دې سب خولې یاد کړی چې پیسې راکړه واده د نظری صاحب ټولې کلدارې را کړي اوس په کلدارو باندې زله څوک چېرته خزانه چلېږي اوس تا خو جلې میدان ته راوستې وه ما سره دا دا ونه کړې وي زوم چې دا ولې دا داسې کار شو چې زما دوی چې مالا ښځه وکړه نه یې پرېښوده ما خو پیسې به هم را کولې دا وله دا ستا خرچه او دا بهیې وخوره دا بهیې وخوره انرژیانې به یې وڅکه هغه به داسې یو ورځې روان وم بس په لاره باندې چې کتل مې فلم جوړېدو فلم جوړېدو بس هلته یو هلک هلک نجلۍ جوړه کړې وه بس دا په هغې پورې کلک ونښته وایي دا به ما ته کوي ولي صاحب هلک نه وکړه نجلۍ په خدای به وایو که دومره دومره زلفې وي لکه د دې میلمه دا اوس وګوره ته دا اوس د دې خور سره ږیره مو هغې ږیره وه نه خو د هغې ږیره نه وه د هغې ږیره نه وه دا هلک نجلۍ جوړه کړې وه دلته خو جنکیانې کمی دی نشته دی پوه شي نو هغې اوس دا کلک نښه دی چې دا اوس ما ته کوي نو زه اوس هغه دته څنګه راولم ته خپله ګوره هغه او دغه دې نه منم جلۍ پیدا کړه واده به وسله کوم شل کلنه مې درته ویلي وه دا ته به یې کې نه نو ته اوس تا له په دې عمر کښې څوک ښځه درکوي منم ته پخپله ولې به یې نه راکوې پیسې دولت هر څه شکر دی دی دي څنګه به یې نه راکوې هسې ماما د افغانۍ ورته ورکړه بیا بېرته پیدا کړي هغه خو نه چلېږي هسې ما ځمکې نه پې ځان خلاص وم ځمکې نه ای خبره داسې ده دادا چې اوس څوک د پیسو میسو غم نه کوي نه څوک پیسې اخلي پوه شوې اوس دا خلک شکر دی خیران شوي دي پوه شوي دي ښه نو په څه شي باندې به دا سره خپلوي کوي ویم چې هغه عمر ته ګوري عمر ته ځواني وې ځواني ښایسته ځواني لکه زما خدای دې غلط نه کړه دا نو تا خدای ځوان به دسي د شینوار مندانو دی ده ته اوس وګوره یو خبره درته وکړم ماما که هر رقم وي خو بس ځوان خو دی ستا دی تاسو دا میلمه ما ته دا میلمه چې دی امر الله قادري نومېږي تا مخکې مې ویلې که نه چې کور کښې په تلویزیون نه شي دا په تلویزیون رښتیا هم راځي خو هلته چې دی ډېر بدخویه یي مخکې ویل چې پولیس کرکټر مې هم کړی دی د پولیسانو کرکټر مې په فلم کښې کړی دی خو هغه ورسره خوند نه کوي زما خپله شخصي داسې دی زما چې دا خوښېږي په بدماشۍ کښې مې خوښېږي منفي ځکه چې یو خو یخته غټ بل سترګې شنې شنې او بیا ورسره همغسې ځان جوړم کړي که نه اوس ورته ډېر شریف ناست دی او دی هم شریف ډېر روان نه دی خو فلم کښې دا ډېر زیات دغه راځي او که نه زما وسیله به چېرته فلم کښې کار ونه خیر په خیر جوړ دی په خیر مخکې دې خلاصه کړه که تا ویل هلک نه جلۍ جوړه کړې دي ستا مسی دی او که زوی دی دې نه مجبور اول خو درته ستړې مشي وایم ماما په خیر راغلې خو خو انشاءالله شکر دی د خدای تعالی فضل دی بس ستا دی دا د زوی دی که مسی دی دا مسی مې دی تر اوسه پورې خو دې ویلې چې زوی مې دی خو موږ نسیل هم زوی ویو ښه ښه ډېر ښه
دته به بالکل بس په فلم کې به ورته زه ورکم رول به ورته ورکم چی چی رول ورته ورکم زه دته خیمه کنه خا دی فلم کې به چاته پوله پته اخاله کوي کنه ولی نه ولی نه بس دا په کې جوادو کې به وځه وای خاص شوم د سبا په هغه کې زمون مشران و دي د لوس په څه کې شان بل اخ څه کوي ولی خو زمون مشران کې به بیا ګشان کې کنه دا فلم دی خاص اې دی دا فلمونه چې تاسو جوړا وای کنه رښتیا به درته وایي دروغ به درته نه وایي ما چې داسې بعضې یو نیم فلم کتلی رښتیا خبرې کنه بس د کور کې بیا زنانه ورته وایي چې دا ونه ګورئ ښه دا ولې خو بس دغه یې کنه وایي وایي ما د پښتو سره وایي سر نه لګی څنګه پښتو سره سر نه لګی یعنې مطلب دا ګدا ګانې پکې یو داسې پکې یو دا پلانکې او بستانکې پکې بل دا دی وایي چې بس د ټوپک او د والو ټکولو نه بل کار پکې دی ماما ګله ستا دا خبره په ځای ده تا هغه فلمونه لیدلي چې هغه دلته نه دي جوړ شوي ښه اوس پس د دې نه کوم فلمونه چې دلته جوړیږي دغه فلمونه کې به ښځینه لوبغاړې به وي د پښتو سره به سم برابر به وي سندرې به وي خو دا شی به نه وي چې ګډا مړه دا ښه خبره ده وکړه ته خو زموږ دا ولې پښیمانه شو اوسه پورې ګډا مړه کول اوسه نه کوي دا ولې لکه څه زه اول د ماما سره خبرې کوم ماما چې دی ډېر پوه سړی ښکاري او دا ډېره ښه پښتنه خپل هیرو پاتې شوی خو کیمرا نه وه ځکه چې دوی خو پخواني خلک دي مشران دي دوی موږ نه ډېر څه لیدلي او باید ډېر څه باید دوی نه موږ زده کړو نو ماما هغه کوم فلمونه چې پخوا وو کنه هغه زمونږ د فرهنګ سره زمونږ د کلتور سره برابر نه وو او مونږ غواړو چې هغه څه فلمونه جوړ کړو چې زمونږ فرهنګ او کلتور او عناناتو سره برابر وي نو ستا دا کومې خبرې چې وو غونډې په ځای وو او تا مخکې هلکه څه شی ویلی چې دا څه شی دی کنه کوم وظیفه م لري دا وظیفه داسې چې دا د سینماګران د اتحادې وزارت آمر یم سینما کوم د نظارت په سینماګران خوشته کنه چې سینما نشته سینماګران خوشته کنه د فلمونو د کومه کې د څومره فلمونه جوړ شوی دي سو دا او شپږ شوی فلمونه مې جوړ کړی درې نوی را روان دي د 2000 د سور از مخکې 2000 کار بس شروع شوی دی کې دې شي تر اوسه اسی یو فلم په خاده علم ارمان وکنه تاسو په کې کار کړی او د سینګ د خبرو ما نو ما وې چې بیا دا غین استخپلې تعلیم څومره کړی دی اما چې ده تقریبا 12 پورې مې تعلیم کړی اول لا نشوي څنګه مخکې یعنی تعلیم کې هغه خو داسې خبره وه چې کله چې زه 12 نه خلاص شوم نو لږ شانته د هغه مشکلات په اساس باندې کولی مې نه شو چې خپل تعلیم ته ادامه ورکړم ما دا کښېنه غلی خپل فلم در باندې تاثیر نه دی اخلي ما والله منلی وو چې تا په کې اوس چاته مخکې ډاکټري دي په کې کړی وې ډاکټران لرو کنه الله خو څوک خو دی شي دا وایي چې غریبي وکنه خبره نه خو ځکه ویم چې الله پیسو کې خو څوک تعلیم کوي دا وایي چې فلم جوړو منو پیسې راځي راته خو چې تعلیم کوم پیسې نه ویل د کورنۍ ور پیسې و دا د څه وایي ماما اقتصادي مشکلات ولا د څه د چپاره برخه کې ستا کوشش او زیار دای چې خپل وادوالو ته یو څه ګټه ورسې او خدمت وکي وزان ته دا نه ده چې یو ډاکټر وس زموږ په کورانه کې ډاکټرانه مشته دي انجنیرانه مشته دي مې څه ته په کې چندان شي نه نه دا یو خو معلم دی ټولنې معلم دی کنه سینما ګر خو چې دی ټولنې سینما ګران هم شته وای کنه او د ټولنې چې کوي مثلا ټولنې ته تدریس کوي ځکه دا چې کوم کریکټر لوبې ماما ودا منفی التا تا ته و چې زه منفی ما زما زه چې کوم خلکو سره کوم ظلمونه کوم اخري انجام چې دي خلک به سو کی سو نه کینو ما خپل در ته به تلې کی خبرې و او کنه وابه ورو وابه چې ډیلاګ وته یو ډیلاګ مخې واده وکړ ډیلاګ درته و هغه ودا خو کی ده دا شپږ فلمونه د مخې جوړ کړي دا درې وښو نه هیڅ دي کې دې چې بلم شروع کې دی کم یو ډیلوګ په کیستا ډیر زیات خوخیږي بیل شرح ډیلوګ وي هغه دا څور ته وي هغه وای سچ تیر شو هغه ایر شو هغه څه فلمونه چې هغه زاړه تیر شوی دی هغه خو بس تیر شوی دا هغه ډیلوګونه هم خلک اوریدل کنه نو دغه زما خو یو فلم دی چې هغه د خزان بادونو پونوم باندې او نوې فلم دی او ان شاء الله به د خیر سره ډیر زر به مینوال ته په خدمت کې او راولو دویم فلم چې دی زما د شکار پونوم باندې دی هغه فارسی او پښتو فلم دی
او دریم فلم مې چې دی هغه په اردو کې دی په کوزه پښتونخوا کې په اردو ژبه کې دی. نو راځه دا د شکار د فلم یو ډیالوګ به درته وایم. سانه داسې چې دغسې ناست اوسو دا د غونډو قاچاقبرانو مشر وسم. نو زه هغه ما نه ټیټ خلک چې هغې ته زه وایم چې سلطانه زه خو ځم بیرته خارج ته، خو فکر دې وي چې اکبر ډیر د کار سړی دی، چې اکبر درنه خپه نه شي. که اکبر درنه خپه شوی و نو بیا ماته شکایت ونه کې، چې اکبر د خپه کو تا به خپه کړم. نو بس دا یو لنډه غوندې ډایلوګ و چې ما ماته مې ویل چې ما خو پکې غوسه ونه لیده. دا غوسه غوسه خو چې دی دا اوس په خوږ انداز کې راغلی. غوسه لري سلطانه دا ډیر چغم چې دی کنه ارزی که خوان نه کوي. بابا پوه شو بابا ګله خبره ته غوږ شه. هغه خو چې دی د صحنې د فلم صحنه ای اوس داسې فکر وکړه چې د فلم صحنه ده. ماما ډیر مې اعصاب مه خرابوه، که جګ شم اوس به دې په دې څوک وایمه دا خوله به در باندې مات کړم. ته هېڅ په خبره نه پوهېږې، زه درته وایم کینه ته نه کینې. اوس خوشحاله شوې ماما، ګوره دا به رژنل ډیالوګ درته وویشتهرژنل خو ماما باندې څوک ماما خلک سوال کوي کور کې ولاکه سپنم کولی شي ولې ماله معلومات نه دی. هسې یو خبره ته وکړم قادري صاحب، د وړو مور دې کله په عذابۍ چې ډولوک راته ووې؟ نه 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 هغه خبره نشته. دا دا ماما د خوشحالېدو په خاطر باندې مې دا ډیالوګ ویلې. نو یو ورځ همدغسې یو ځای کې ناست و، نو دا بعضې خلک دوستان چې دي که نه هسې بس دا تقاضا کوي، بس دېره اجره ګوري نه، بس وایي چې قادري صاحب ډیالوګ وه. نو څنګه چې په همدې شکل باندې به چې په ماما باندې به غوسه وکړو ډیالوګ ورباندې وویلې، نو یو دم هغې باندې مې همدغسې ډیالوګ مې ورباندې وویلې. نو هغه راته داسې حیران شوی چې ډیالوګ نه وایې نو جنګ ولې کوې؟ ول خدای د خوار ته که دا ډیالوګ وکړه چې تا ته به وکړه. هسې نه سړي صاحب، یو ورځ مې دا سړی ولیده یو ځای کې بوتان اغست. دا بوت به یې چې راواغسته که نه یو ځل به یې داسې دې ځای باندې وټپم. ما نه که دا څه شی کې ویل ګورم یې چې وړو مور مې پرې ولي چې خوږ نه شم. هلته ګوره دې تو ځن دی دادا تا بوتان یاد کړه که بوتان دې یاد کړه؟ بوتان مې دا ته یاد کړه دغه شی مې داسې وایه نسور دا چولې نه. بابا خو سپین ږیری دی، غاښونه ژبه یې دخلي که نه. صحیح ده، د مینې ډایلوګ به درنه واورو خو یو لنډه دمه به بیا واورو. صحیح ده دوستانو، ورځو یو لنډه دمه لرو، د مینې وروسته بیا د قادري صاحب د مینې ډایلوګ ځکه اورو چې دی په اکثره فلمونو کې منفي کرکټر لوبولی. راځئ دا مینې کرکټر څنګه لوبوي.